معراج خو ډیر لوی واقعا ده دومره زکای خان چې د بیت د مسجد حرام نه بیت المقدسه پورې معراج په قران ثابت ته دازو ذکر او د بیت المقدس نه اسمان د دنیا پورې دا معراج په حدیث مشهور ثابت دا غین اخوا په خبره واحد نو دا واقعیا خوډیر وګدل حضور تاسو ته مختصر او ټکو کې اوسو الفاظ پکې وای چې د دې زه حق اداش هجرت ته یو کال پاتیو او د نبی رسول عمر مبارک 50 کال نبی علیہ السلام کو سلام د امهانی کور مبارک کی ودره او جبرئیل علیہ السلام الله پاک رو لے گا جنت تبلان سی او د جنت نبزان سره یو بوراق یو سین او زما محبوب بمال را والے نو جبریل علیہ السلام جنت تلان اس بوراق راولی دا جنت چه سمر بوراقو ندی نو خان دیو خوشالی گیو گیا پری او سرب دی او یو بوراق چه دے کمزور دے جانی جبریل علیہ السلام مرتو فرمیل ولی جانی خفا ولی دا خو جنت تے اگا ورطوائی وی اللہ پاک یو رز منگ تبیلیو جزما آخری پیغمبر چکل راشی نزب ازان تا پیوش پک رابلم اید جنت بوراق استاس دا بوراق نبدا یو بوراق انتخاب کون تاغیب راست وی زما بدنم کمزور دی صحت مم کمزور دی او ته جنت چو سمر بورا کو ندی نو دا خو مضبوط تی وی دا اغی و رضی نا پجڑایم چه کاش که زما بدن خوی نو دا سعادت با اللہ ما لرا کرده نو جڑا پا دیر رایز جبریل علیہ السلام فرمائل مبارک دے شونتا بوزم ستا پدر کی دمر مینہ دا و دمر درد دے نو بخاری شریف روایت تے حضور فرمائی جبریل السلام ما تا پیو بوراق راتا گکا چنڈیر لنڈ و نڈیر اگر اچا درمیانا نو جبریل علیہ السلام را ہے دا قصہ گو رضا دا مختلف کتابونو نا کون خواد نو چکم تکی میتی خوخی گی ماغا تیرا عالم نور در تپریدم او تفصیل کا گو رہی نبی ازان لکتابونو گو رہی نو نبی علیہ السلام کو سلام مدلے نو جبریل علیہ السلام تیرا گے حضور اداؤں یا اللہ را پیسم نا مرنا عبدالحق سے فرمائی وی اللہ پاک جبریل علیہ السلام تووی چه زما دا محبوب دا تلین دی دا پا جب بانے او سٹا نو دا بانے با یخ یخ او لگی نو سترگی با اوانا سمرا اللہ تکران نو جبریل علیہ السلام د نبی علیہ الصلات و السلام تلی مبارک وسټل ناراویش ورته څنګه راغله وی الله پاک دی خپل ځان ته بلی وی چې ما ځان ته بلی نو زما امت
یا اللہ فرمائی ولسوف یعطیک ربک فترضا زرد چې طالب رب غسیزونه در کی تب خوشاله شي. دیکھی میکائیل علیہ السلام اسرافیل علیہ السلام رانا دا جنت دا تصمیم چینی نیزان سر اوپر آوڑے لاس بینزن کی امزان سر آوڑے کزا آقای دو جہان تے سینہ مبارک کسی رکڑا شاقصہ درست چکم د بشریت سرا د بشریت صفاتو خود کمال مخالف کنا بغض وغیرہ اغیر د نبی علیہ السلام د ذل مبارک نوی انزل ذلی صفاک واپسی پسینہ مبارک کی کیاو سینہ مبارک ہے اور تیوزہ ہے محبوب ازا چیزوں باہر تروت بوراق ولان دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا بوراق سوریدو خو بوراق نا پریخودو جبریل صلی اللہ علیہ وسلم ارتاو فرمیلا جی بدل تری جڑن اوس نا پریدی وی پریدم خو یو وعدت یعنم وعدہ دا دا محبوبا چی دا اللہ پاک دربار تلاڑی نظما دا پاربا شفارس کے چی اللہ محبوبا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل سینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی جب بوراق بانے سور شو بدن مبارک خولے شو خولت پریوتا داغین اللہ پاک سر گلاب پیدا کر بوراق نم خل پریو تاغین سپین گلاب پیدا شو جبریل علیہ السلام نم خل پریو تاغین زیڑ گلاب پیدا شو نبی علیہ السلام فرمائی کسوک زما بوئی بوئی کل واری سر گلاب دی بوئی کی درقس زما خوش بوئی واری او درود شریف فیل پکار نبی صلی اللہ علیہ وسلم ور سر روان شو جبریل علیہ السلام ور تفرمائی قربان دل تا ادھرے گئے ادھرے دو یو ونوا وید دیلا نے درکات منزو کر درکات منزو کر وید آدھے دیو پی جندو وینا اے قربان دا اگر ونه د چې موسی علیہ السلام د فرعون نه راغله او مدین تا نو د دې ونه لاندې دم کړي وا موسی علیہ السلام چې مدین ته لاړو دې ونه لاندې دم وکړه کنه یو خو ناشنا بل بیمار شو ولې دې علاقین سړې بلې علاقې تزینو ہوا پہ کل کل سیو نہ لگی ایلر جو زوکام سڑی تولے او بلدہ چھ اگیو نو آوازیو کہ یا ربی انا الفقیر و انا الغریب و انا المریض خدایا اگی ما نشنائی مو بیمان اللہ پاک پر تو فرمیل کلمہ تعرف من الفقیر ومن الغریب ومن المریض پیجنی فقیر سوک دے غریب سوک دے بیمار سوک دے موسیٰ علیہ السلام و فرمیلنا اللہ ورطاو فرمیل الفقیر الذی لیس له مثلی وکیل والغریب الذی لیس له مثلی حبیب والمریض الذي ليس له مثل طبيب اغه سړی فقیر دی چې زما غوندي سیموار نه لري
اغا سړی ناشنا دی چې زما غوندې حبیب نه لري، اغا سړی بیمار دی چې زما غوندې ډاکټر نه لري. بیا اغا واقعی را روان را د شعیب علیہ السلام درگان را لیو زبردست دی ولی ورکی کوری نکا. نو قربان دا اغا ونه دا چې موسی علیہ السلام دا دیلان دی ونه دا مکنه ونه. حضور فرمای بیا روان شو، بیا را ته جبرئیل السلام فرمای قربان دل ته کوش کوش ما وی دو رکعت منځو کړ مزمیو کا راته وی دان ته دیو پیجن دی ماینا وی دا بیت اللحم دی دا هغه دې چې کوم دې کې عیسی علی السلام پیدا شو دا هغه دې بیا روان بیا مې یو عفریت یو شیطان پیره ولید د اون شغلی اور سراوی قربان دادی په جند نه دا عفریت من الجن خطرناک پیره مظلم کو الله پاک راته یو قوم خوند زمیدار دی پټی کې فصل وکړي اغه لارې بلې نه چې بیاش نشي چا غه لا سنبال کړی نه چې بیا را پوچي ما وی جبرئیل سلام ادا سوګ دی وې قربان دا درته الله پاک ستا د امت د مجاهدین حال خو دوی ته الله دومره نیکی ورکی چې لایو نیکی اغستې نه یو بل راشنه. روان شو خی طرف نه आवाज راغې قف یا محمدو صلی الله علیه وسلم جواب می ورنه محبوب دا आवाज والا دی او پی جندنا ودا يهودیتو خدای چې جواب دینه نه ورک کتا د دې جوابت کړو وستا امت به يهودي شي بیا مزل کاو ګس طرف نه आवाज را قف یا محمدو جواب می ورنک دا دیو پی جندنا دا نصرانیتو محبوبا کا جواب دیور کرو استا امت با نصرانی شو بیاروانو چگور املان کیا و خزناست دو مٹی بڑوانی اوستر استو مانا دا خولی پیرامان دا خزو دیو پی جندنا جبریل سلام راتاو فرمائل دا دنیا دا او خلکو پسې مټه را سپړلې دي ټول عاشقان استړیو ستو مان دي بیا روان شي او بډای مې ونی دا زبردست سنگار کړه او ګوره دا بډای خدای چې ځان خسته کې نو دومره خنق کړ سنگار کړه او سمځي وراته پزان راچو جبریل سلام راته فرمایل دا دی او پیجند ما وین ودا سب دنیا دا والله دا ته دنیا عمر وو ختم دی عمرې دا ګوره بوډای دا او خلکو ته ځان خسته کړي دا ټول خلک دوک روانو بیا مې یو سړی ولیدو اوز غر کی لرگی کئی خشاک پڑ و سارا دے خشاکی را جمع کرو پند دے اترا نو چی اوچه تایی نو دا پند درون دے نیش اوچه تو لے نو پند دی کلو کو لان نور خشاکی اپڑا غیر پکی کیو نو بیچ اوچه تایی نو درون دے نبی کلاو کنو بیا لار نور خشان کے پکی کیا ماوی دا خوڑی رقم قل سارے ہیں چپن درون چکو کم ککن
او ته خو زیاته راتوی دادی پی جن دماوی نا ویداستا دا امت اغا خلق دے چسو کو سر امانت کی دی کنا نو خیانت پکی کئی چی بل سو کیو سر کی دی نو اغا زور امانت نشی پورا کولے نو نور امانتو نوائی لکه زمونږ استاد زمانہ کې دا عوام چې یو کاروبار کوي کنه چا ور باندې پیسي وینو دا پنیټه گاډه والی پاتلا کرو پنی شپږ میاشتې یو کال پنیټه نو پناه دې خرڅ کی پسالور لا نو بیا پنیټه لا شي کنه د 10 روپۍ نه نو بیا دوه گاډي پنیټه وای دا بوج پزان اوچته یو اوچته دا کوم حد تر رس حضور فرمای بیا روان یو ځای کې مس خلق لیدل لاس کې کاڼی دی او دا کاڼی خپل سر تر خطا کی سر ځان له چور چور کی او کاڼی په اوتم بیګنو لاندې پروسی دے چی کانے رالی واپس سر روخ بھی وی بے سر لرا خطا کی ما تا ویدا دیو پی جند مانی ویدا ستا دو مت بلما دخلک دے لازی پدی عذاب کی مبتلا سوک منزونا نا کئی اگوی پدی عذاب کی گرفتار مخکلار ما سے خلق کلی دا دا سونی او دا چاندی لوی لوی تختی زان پسی تڑی دی مخیتاو شاہ طرفتاو امپوتاو سرتا محبوب دا دیو پی جندو نا ویداستا دا امت مانعین دا زکاة تی سوک زکاة ناوار پی مخکلار سخلق میولی ده مخته غوخا پراتا ده یو طرف تا تازه خیسته غوخا پراتا ده بل طرف تا مردارا دوی داس چل کئی چه دا مردارا غوخا خوری او تازه و خیسته غوخا پری دی ما تاوی فرمائل دادیو پی جند ماینا ویداستا دا امت زنا کاران تی ستا دا امت زناکاران دی خپلی بی بیا نشتے حلال آنور و مردان و پسیزی حضور فرمائی مخی تلار حضور ایک ازغیری خطرناک چو سوکم پلا رزی اغازغی جامیش نیو بدنی ولیش دادی پی جندن نا دا دستا دا امت قطع و طریق دی سوک لاری شکی دا غیر تا اللہ پاک دی مخکلار یوزے کی نهر اوبدی دوینو دوینو یو نهر دی او یو ساڑے پکی لامبو وی بل ساڑے ور تغار تناس دی خوچرانی جریش رو دا کاری گزار پیوکی پدی خلی اولی بیا غرا روان شی بیا اولی دا دیو پی جندن دا دستا دا امت ست خوار دی دی عذاب کی اللہ پاک گرفتار کری مخ کی روان شی سخلا کی مولی لاس کی چڑی دی چاکوان او چې دې خله کې واچي کنه ادا تر دې غوګه پورې وشلای نبي ا دې بل دابل چې دابل طرف شلای ندا طرف بیا وروي ما وی تاسو وګدي وی تاسو ته د امت علمان بل ته مسالې کې خپل په عمل نک الله دې موږ او تاسو ته بچي مخکلاړو یو خلک مې ولیدو نکانی دی دا اسپنی
او خپل مخونه ور باندې شلای دا دی پی جندنا داستا د امت غیبت کون کے خلق دی پدی عظام کی مبتلا مخکلاڑو یو سڑائی میں او کرتا یو کانے میں اولی دا چید دی کانی نا یو لے غوئے روزی او بیا ارادہ کئی چیز پکی وردن نشم خونشی دن نکیت کانی نا غد غوئے روزی او بیا دا دیر پی دن نا دا اغسو که چی دا خلی نا دا فحش خبر ہوگی بیکار خبر دی بی رسخ پیمانی خدا بیا دن نکولی نشی حضور فرمائی مخکلان یو ځای کې زبردست خیسته आवाज مې ولیدو خوشبو یې رااله دا आवाज دې پیژند دا خوشبو یې نه دا आवाज د جنت محبوبا او دا خوشبو یې د جنت مخکې لاړو یو ځای کې مې کریه आवाज ولیدو بیکار اور یې بیکار بوې را محبوب دا دې پیژند نه وې دا आवाज د دوزخو او دا بوئی چو نو دا دا دوزخ بوئی ماوی جبریل سلام دی دوزخ چی آواز کاؤ نسیوی دی وی دوزخ وی ایتنی ما وعدک ما وعدنی ما وعدتنی ما لراک اغسیش چی اللہ تا ما سر وعدکنی حضور فرمائے مخکلا موسیٰ علیہ السلام اس قبر کے ولار دے ہوں اس کے مخکلا اور یوزے کے وہ نہ دو داغیل آن دے ہو نورانی شخصیت ناس وارو وارو معشومان و سرد دادیو پی جندو ماوینا ویدا ابراہیم علیہ السلام دیکھا او دا دی وڑو وڑو ما شمانو تربیت اللہ پاک دل اسفار ابراہیم تا ابراہیم زکوئی چه ابراہیم مانا ابن رحیم یو مشفق و مہربان اپلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بیت المقدس تا نجدیش تگلشو میرا پدی مزل کی چتګه شوم نه ماته پي پي شو پي پي را ته پي شو او بو پي را ته پي شو او بو او شراب کم یو سکینو وای ماته پي اوس کړ خلق میں تے اس کا لگ میں پریخ جبریل اسلام راتا ہو فرمائے سمر او خیار پیغمبر تا فطرت اسلامی غرق محبوب کدا ٹولی پیر اس کلی وی ستار امت کے بکا کافر نو ماوی راکا وی نبس ام دمر پورے کافی ہو وی بیا یو دری کسان یو بڑاؤ یو زوانو یو دیر بڑاؤ یو ځوان یو درمیانا عمر کې پوخ عمر یو بوډا کم یو دی خوښ دی ما ویار دا ځوان قربان اختر تل عافیتا عافیت دی غره کا صحت نبی علیہ السلام دی روح خیال پیغمبر بہرحال بیت المقدس تورا سیدا بیت المقدس نه بهر یو کان ہے باج علماء وی دی کان کی دا سورے وو خودیر مدشے ونو دا سورے بنشے و دا بارانونو دا دی خورو پا وجہ
نو جبرئیل السلام گوت مبارک بانی اغا سوره تازک او بعض علماء وی چې نه سوره پکې نو د جبرئیل السلام په دې گوت بانی سوره وش براق حالت اوتړ اوس براق تختیدو نه څنګه اوتړ دا دی خبرې ته اشاره کوي چې اسباب منافی د توکل نه دی ګوره حضرت صحابی راغله په سر علی په ریسد یو کړه ویسی می پریخ او دینه تاڑالا وینا سیب توکل نلاللہ حضور تو فرمیل پیلے اتاڑا بیا توکل کوا توکل خو منافی دا اسباب خو توکل منافی ندی بورا خیغی سر اتاڑا دن نلال طول انبیاء کرام پہ انتظارو 1,24,000 یا 2,24,000 جبریل السلام نبی علیہ السلام تو السلام سره دے دا یو یو تعارف پر تکی قربان دا آدم علیہ السلام دے دا نوح علیہ السلام دے دا ابراہیم علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام دے دا عیسیٰ علیہ السلام دے یحییٰ علیہ السلام یو یو تعارف پر سره کئی و اغیو سره غاړه ملاوی پر تندیخ کلی علماء دی کی حکمت وئی چی دی کی صحیح حکمت تے چی بیت المقدس کی طول انبیاء کرام دد استقبال تا اللہ پاک را کس کریو ویدا زکا چی ہر نبی تا اللہ پاک د خپل محبوب صفت بیان کرو زما یو محبوب دے و زما خاتم النبین دے او دا سے دے او دا سے دے او دا سے دے ہر یو دا اللہ پاک نے سوال کرو یا اللہ دا محبوب کو ومنگتا ہے نو اللہ پاک کو سر وعدہ کرے وا چیز بے یو شپزان لرا بلم نو تاسب و سر ملاقات کا وی اغا وعدے پورا کولا او طولو اللہ پاک نے سوال کرو چی یا اللہ چستا محبوب دے و دمر در تگران دے و دمر کمالی دے نمند دی پیغمبر مقتدیان جوڑ کا نو اللہ پاکے دی دعا قبول کرے نو جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام تو فرمائے قربان دی یو سوال کړو چې یا الله من دا آخری پیغمبر مقتدیان جوړ نو دی لدل تدورا کا تجمع ورک حضور پڑیر معدبا وینا جبریل آدم علیہ السلام زما والد محترم ولار دے نوح علیہ السلام طول ورتی سیف زمان اجازت تے جبریل السلام اور تو فرمیل دا اللہ دا طرف ندا سے حکم دو رکات منزی ورکا پہلا رکات کی صورت فیل ہوئے لے علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل دویم رکات کی صورت قریش ہوئے لے ایلا فی قریش دیکھ سا حکمتو چی دا منزی دو رکات ورکڑو دا صورتونے پکے خاص کڑو دیکھیں حکمت داو چی نبی علیہ السلام خو پا سفر تک نت اس وزمک نبر دی دی دو صورتونے کی کمال دا دے چی سوکم دا دو صورتونے اوئی دو رکات منزو کی او دا دو صورتونے پکے اوئی دیکھی کمال دا دے چی دا مسافر واپس کور ترازی پا کم صفاتی چی دا کور پریخے دے پا دق صفات بورتا واپس ملائی بائی سڑی سرغمی کا نا سار کور نرزم دا ماما شمان جگڑی ہونے کی گاڑی ہونے وائی چاد ودری خزینو اکثر جگڑی کی جگڑی ہونے کی غلرانشی
نو کور کې بدو رکعات منځوکي او پیل رکعات کې به سورته فیل وي دویم رکعات کې به سورته قریش وي او تجربه شوده ده خان بل د کور پکی بلفونه هر څه چک کا واپس راچو بیا وګوره بالکل مقصد به له واپس کای عقاید او جهان چې دا دو رکعات منځوکو او دا دو سورتهونه پکی وي واپس چې حضور راته نبلت اغا بیشتر مبارک ام گرم آوا اغا زنجیری چی کلاو کرے و اغم پزر دی دو سورتون کی دا کمان جمع اوشوا دی سر ملاقاتون اوشو نبی علی صلاة و سلام اس دا دی زینا یو پوڑی لگے دلی و اول اسمان او دا اغا پوڑی سو پاٹ کیو سل پاٹ او تاسو کده سیرت کتابو نو کتا نو دا ہر پاٹ کی خپل نم یاد کرے او پا ہر پاٹ کی ملیکی یادی کڑی او اغا تسبیح خودلے چکم دے ملیکوں وے او سوال دا دے چی دا معراج دا پوڑی ولی حرم شریف کی نلگولا چی بیت المقدس تا پا بوراخ را لارو او بیا اخوا معراجو لگی دا اندر پایو لگی دا دلتے ولی نلگو دا زکا چی دا بیت المقدس زمکا چی دکنا دا پا زمکو کی اوچت زمکا دانا فاصلہ کموا دا نور ازمکی دا غیر نسی اخکت دی اگر دا طولو نا اوچت ازمکا وان نا فاصله کما وانو زکا آلتا پوڑیو لگی دا خان جبریل سلام و سر روان دے و پہار پوڑی کی ملیکی دے و پا نبیل سلام سلام اچھے پلا رکی دیر عجیبات دیدلی دی بیدان نصیرت کتابو نا ہوا رہی دی پوڑیو کی اول اسمان تا ورسید جبریل السلام دروازه او ټکولا आवाज راغې چوکیدار आवाज کو سوکي ویژه جبریل السلام یا आवाज نه ما سره محمد رسول الله صلی الله وسلم نه د الله مېلمانه دروازه کولو شو دا ملیکی سنو مجھے دروازے کلاؤں عثمان نبی علیہ السلام فرمائی یو لاکھ ملیکی را تا پہ استقبال والا آنے طول سر ملاقات شو دا والا عثمان سنمو دا والا عثمان رقیع سن جوڑو شنو زمرودونا پاول اسمان کے آدم علیہ السلام سره ملاقات وشو خو آدم علیہ السلام بچی خی طرف تا اکتنو خندل بے او چی گس طرف تا بے اکتنو جڑل بے ما جبریل اسلام نتا پوسو که داولی وی قربان دی خی طرف تا دخپلو بچو نیک اعمال ورطا پیش شنو او خان دی خوشحالش او دی گس طرف تا دخپل و بچو بد اعمال ورطا پیش نبس خفا شو جاڑی آدم علیہ السلام بانے میں سلام واچو را پاسے دا خکل اکڑو ڈیر دی مینی او دا محبت خبری ناصر ہوگا حضور فرمائی دا اول اسمان روان شو دویم اسمان التا بیا جبریل السلام دروازہ اٹا کولا آواز سوکی ما جبریل سوک دا سر دی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروازہ کولاو شو دا دویم اسمان نم دے ارفولور ارفولور
دا د سپین چاند دای نه جوړ دی. حضور فرمایي دي کوم د عیسی علی السلام سره ملاقات وشو، ډېرې ښې خبرې مشیو، بیا دریم اسمان ته سفر شروع شو. دریم اسمان کې هم دروازه وټکوله، جبرئیل السلام آواز وشو، دروازه کلاو شو. د دریم اسمان نوم دی قیدو، دا د سرو یاقوتو نه جوړ دی. دریم اسمان کې هم د حضرت یوسف علی السلام سره ملاقات وشو. حضور فرمائی یقیناً دا حسن یولوی حیثا ورطا ملا ہوا، اگر تر خبری ہوشی نسلورم اسمان تروان شو. جبریل سلام دروازا اٹا کولا ورکولاو شو. دا سلورم اسمان نم دے معول، دا سپینو ملغلرو نا جوڑ دیں. تو التم دے ادریس علیہ السلام سره ملاقات وشو. پنزم اسمان تروان شو. پنزم اسمان کم چه دینو، جبریل السلام دروازه اٹھا کولا، دروازه کولاو شو. پنزم اسمان چو داغینم دے دبقاو، دبقا دا د سونی نه جوړ دی، ذهب احمر نه. التم د هارون علی السلام سره ملاقات وشو. بیا سفر وشو شپږم اسمان، جبرئیل السلام دروازه وټکوله، دروازه کلو شو. شپگم اسمان نم دے وفنا، دا د سرو یا قوتو نا جوڑ گئے. التم دا موسیٰ علیہ السلام سره ملاقات وشو. دی درمیان کی علماء یو مناظرہ ذکر کئی دا موسیٰ علیہ السلام او دا قید و جہان، چه موسیٰ علیہ السلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل تا رشتیا ویلی دی چه زما د امت علما د علما و علم دا پشان د علم د انبیاء و د بنی اسرائیل دی. حضور فرمایل آو ما دا مناظره د معراج په قصه کې نه ده پیدا کړی، چه دلته دا مناظره شوی ده. خدا مناظرہ ما پا شرح شرعت الاسلام کے پیدا کرے دا. ابو القاسم یو عالم دے، اغا خوب لی دلے دادا معراج واقعہ ما تا نخ کرے، اغا وی ما خوب لی دا زی ارز بیت المقدس تلانم دا ساخت پٹیم کے دا ساخت او دا اشراق من موکو التو دشو نبیت المقدس کی میں دن نقو بنیدہ چی یو تخت راغ زبردست دا تی خیستا تختو چی داغی حسن اغا تی خیستا تخت مانے لی دن وی پدی کی پاک خلق نورانی خلق ڈلی ڈلی راتنا او پزمگا کینا سیدہ و تخت شو. وی مازلہ کیوئے چی پدی تخت سوک کینی، وی چی گورم نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخ مبارک پڑکی گی اور آروان دے دا ٹول نورانی مخلوق کو تپا سیدہ او حضور پتاک کینا سیدہ. ما تاسو کې دا سړي وای په دې تخت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.
او دا لان دی چو سمر خلق دینو دا انبیاء کرام دی قلو العظم انبیاء کرام عام انبیاء کرام ما دی خوب کیوی چی عجب دا آدم علیہ السلام صفی اللہ دے نو اپز مکن آستے نوح علیہ السلام نجی اللہ دے نو اپز مکن آستے ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ دے نو اپز مکن آستے موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ دے نو اپز مکن آستے عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ دے نو اپز مکن آستے اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ دے نو اپز مکن آستے او نبی علیہ السلام چه حبیب اللہ دے نو برا ناست و یو سڑی را اللہ تراکڑ دا تس سوچو نکے دا سمر پیغمبران چی دینو دا نور نا پیدا دی دا خوڑی رلوی مرتبہ و لی مقام دے حضور فرمائی اللہ زد اخپل نور نا پیدا کرن او دا تمام انبیاء کرام زما دا نور ندی وی پدے کے خبر شروع شوی موسیٰ علیہ السلام پاسے پیسے بھی اجازت تے چیزے و تپوسو کم ویوان وی تاویلی دی چی زما دا امت دا علماء و علم دا بنی اسرائیل و دا انبیاء کرام و دا علم سرا برابر دے نبوت نخان علم ویدا تا رشتیاوی دیدی حضور فرمین آم موسیٰ علیہ السلام بولی عالم جلالی پیغمبرو ویو عالم را مخامخ کا وید بیت المقدس پا گٹ کی دا امام غزالی رحمہ اللہ روح مبارک ناس کو ویغت اشارہ قرآن ویغت پاس ہے موسیٰ علیہ السلام ارتی داتا سوکے اغورتی امام حجت الاسلام ابو حامد محمد ابن احمد الغزالی اغورتی جی بدا مادن تا پوستا نم کرنے دیو تا دمرا خبر اگدکڑا جواب کو مطابق دا سوال پکاری سوال سو مسمو کا جواب سو محمد اگر تی جواب بالکل مطابق دا سوال پکاری بیاو وی که جواب چا اگت کو دا سوال ننو جرم دے ویاو وی تا تا چی اللہ پاک کو کوہی طور کیوئے وما تلک بیمینی کیا موسیٰ ستا پدی خلاص کی صدی موسیٰ علیہ السلام تاور تصوی جواب سمر پکارو یا عصوان امسان تاور تی ہی عصوایا اتوکأ علیہا واعش بها علی غنمی ولی فیها مآرب اخرى اعظم امسادا دیوانی تکیا کوم چې ستړی شم ګړو دته پانی را سانډم نور حاجات ممشته شپیرا ترنا کی وغیرہ نو تا ولی جواب وګدو دومره کافیو کنا موسیٰ علیہ السلام مرتو فرمائے المحبوب یقینا استاد و مد و علماء و علم داد انبیاء کرام و دا بنی اسرائیل و دا علم سر برا نو دا واقعا ما علت لیدلی دا و دے خوب لیدلی و عالی دا معراج پا قصہ کے ما دا سیز نہیں اندرے و خلق پا معراج کے وئی موسیٰ علیہ السلام سره خبرې شو حضور فرمایي سفر شروع شو وم اسمان ته روان شو وم اسمان کې جبرئیل السلام دروازه وټکوله دروازه کوله دا وم اسمان نوم دی اربا دے د نور نه پیدا دی من نور یتلعلع پلقیدو نو په وم اسمان کې د ابراهیم علیہ السلام سره ملاقات وشو نو بیا سفر شروع شو نو بر روان شو نو سدرۃ المنتہا تو رسیدو دا د بیری ونوا د دې د پانی چې وی د اتی د وګمرل
حضور فرمائی دبر حسن اللہ ورکڑو چکمی ورکڑو او در رب کائنات در رحم فیضان پی سیواو دا اغیوانی لان دیو چونتراو اغیبانی مسلح وراو دا جبریل علیہ السلام مقام محبوب عدل تبدور کاتا موسکے ما اللہ پاک نے اجازت غختے دے چکل دے محبوب راشی نو زما پدے زیب دور کاتا موسکی تبرکان نبی علیہ السلام علیہ السلام دور کاتا موسکے ماوی دا چیزو وی باس دا منتحا دا صدرتن منتحا بس دے پوری منتحا دا عالم دے برا ملیکی نشت لے مقربین نشت لے ماوی نبوزم خود خامخ وی نشت لے و محبوب یو کاروک اللہ پاس سرد چیزی کلم ملاقاتوک نظما با یو سوال ورتوی چکل پورت دا قیامت کی خپل امتیان پوری سرات بانے تیرے نوچہ اللہ ما تا اجازتو کی چیزو اور تا خپل وزر خورے کمستا امتیان اللہ چی تکلیم ملو جی حضور فرمیل ٹک نبی علیہ السلام جبریل علیہ السلام دلاس نونی وی زبا نبز برا حضور وی زبا آوار او جبریل علیہ السلام چې د الله تجلیات سیوا کېدن وړو کې کېدو وړو کې کېدو طاقت نه لر تر دې پوري چې د چرچن عمرش وزن نور او یریدم چې منشي نو پریم حضور فرمایي بر روان بالکل یو ټیم کې خاموشي شو بالکل اس आवाज نه اورا نو او یریدم دا انسان طبعی رہی کنا وی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ را تاواز رکھ چی محبوب رازا حیران شو چی صدیق اکبر سے زمان مخ کی تلے دے وی دیکی عرش تاو رسیم وی عرش راتا گویانا شا چه محبوب ما بانی با درکاتا موسکے ما دا اللہ پاک ندا دعا وقت نما پانی ویستی عرص راتا ہوئی چه نا پانی بنو باس ستا پانی برکتی دی حضور فرمائی بیا برا روان شا دا اللہ پاک سرم ملاقات شا خبری وشوی مائی تا پوزو کو یا اللہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو آواز را کرو اللہ ورطا فرمائل دا ما آوازو کو خوب جبد صدیق اکبر سے اتا تا دیر گران انو ماوی چی دا قل دوس ورطا آوازو کی نو دا بزرد مطمئن چی اللہ فرمی خبری وشوی اتل زر خبری دراز نوری خبری دراز نوی و دا تل لذر خبری دا سوی چه محبوبا دا زماؤستا پا میز که دراست پینز منزون پانزوس منزون اللہ را بنے فرس واپس را عالم شپگم اسمان تا چرو رسیدم نو موسیٰ علیہ السلام را تیسا چلوش ماوی پانزوس منزون وی واپس شا فرجے ان امتک لا تطیق ستا امت طاقت نه لري ویزه واپس لاړم نو پینځه الله کم کړ دې واپس کړم نو سلوي شو نو تلم اور اتلم به موسی عليه السلام به ویچ نه واپس تر دې پورې چې پینځه پاتې شو وای موسی عليه السلام را تو فرمایل فرجه واپس شه پینځم نشي کوله او رشته هم څومره لوی عالم دا خلق بینده منزو نکی ما بی نور ما تا حیات اللہ را تو فرمی المحبوبا پیتبار دا شمیر سر پینزدی خو پیتبار دا ثواب سر پنزوستی
ستا امتی چی یو مسکئی نو پلس ویسان یو نیکی پلس. بیا جبریل علیہ السلام را سرشنو جنت تلارو دو زخ تلارو اگدو واقعات کی ذان لگیا سیرت کتابونو کے گو رہے ندو زخ پیو یو طبقات اگر زیر او جنت تبیالا. حضور وی چکل جنت تلارو جنت کے سلور والے دو بووا دا شاتوا دا پیوا دا شراب. ما جبریل السلام نا تپوسو کو داولی چرت تلی و کم زینا را گلی را تی محبوبا نا قطد اللہ ملمین اللہ نا سوالو کن ما اللہ نا سوالو کن وی را تستر گی پٹے کا پٹے مکن کلاو یو زبردست کمرہ را لپا مخی نظر را لپا مخی تچیده نو برا پی گمبد وان یو زبردست ور ور تلگی دلو اغیت تالوا پارتالی بسم اللہ الرحمن الرحیم دی کلی وی ماوی چی دیتا خود تالا دا وی بیسر چابیم دا بسم اللہ وان بسم اللہ میوی تالا کلو شوان پمی کتا دا کوٹی پیو گوٹی بسم اللہ لی کلی دا دو بو والا چوا دا بسم دا میم نرا روانا وان بل گوڑ بانی بسم اللہ لی کلیو دا دا پیو والا چوا نو دا دا کلمی دا جلال دا اللہ دا حان را روانا وان پل پبل گوٹی بسم اللہ لی کلیو نو دا دا شاتو والا چوا دا رحمان دا میم نرا روانا بل گوٹ کی بسم اللہ لی کلیو دا شراب والا چوا دا رحیم دا میم نرا روانا اللہ را تفر ملستا امتی چیو کرتا بسم اللہ الرحمن الرحیم صدقا من قلبی اوئی زبورت سلور والونا وڑا وڑا ماوی چرت تلیدی ویدا حوز کوثر تلید یو نهر کوثر دیخا دا سلور نهر دا جنت کے بھائی یو حوز کوثر دی تالاب نا اغب دا قیامت پور زیخا. بیا نور واقعات شوی دی بارحال نبی علیہ السلام کو سلام فرمائی زو واپس تانوی بابا لکلی دی نشر طیب کی ہاں وَإِذَا تُلُوخُ اِمَا مَعْلُومَاتُكَ چِپَدْ دی طریقہ بانی حضور تلے رہے خوراغلے سنگ دے وَإِذَا مَا پیدَا نَكَرْ وَإِذَا کَچَا پیدَا کرن زمادی کتاب کے لگولی گئی نو عبد الرحمن صفوری سے اب لکھا دی خان وی پا کم طریقہ چی تلیو پا اق طریقہ واپس را حضور چی مکی مکرمی ترورا سیدا بشترہ مبارک گرما وا آغا سے چی دے درشل زنجیر قوزید سحر حرم شریف تر آگئے او دالویلوی کافران امیہ عطبہ شیبہ ولی ابو جہل نا خطرناک منکر کافران ناس حضور و تقیصہ اکڑا خبر نہیں از بیگا بیت المقدس تطلی مولاس اسمانونو تا اویو بلتو کتو درو خودی خسام درو بیت المقدس پوری سمر مزل لے دیوش پاکی تلیو ما بیاس مانونو تو جنت تو دوزخ نو خاندہ و مسخاری اور ٹوکی اور پسی کوئی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی نو بار تلیو نو دی مخی توران وی آغایان خود دیوز بل سوائی چی دیوش پاکی زال تلیو مول تلیو مول تلیو وی کزما یار ویلی نو یقینا اگر اشتیاوائی کچارا توی دو غد غر دخپل زین خوزی دلے دے دا زمانام خو کچارا توی چی زمان محبوب درو گیلی دا نمان کچارا توی دا غر دخپل زین خوزی دلے دا منام او کچارا توی چی دا ستا محبوب درو گیلی اغا زین ورطا لقب دا صدیق ملاوش برحال مشرکان را گیر کوی چی نا تا سنگا بیت المقدس ہو لیدو چاچے بیت المقدس لیدلو تجاران ناغیر وقتا
او نبی علیہ الصلات والسلام توئی بیت المقدس قصہ کا سمر ورونه دی پکی سمر کړکې دی سمر استنی دی پکی څنګه نه خیرا او هغه تجارانه کینول وی چې پته ولګی چې دا دروغ وي کدا رښتیا نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي وی زه شروع شو خو ایمان سیر شو پکی نو الله پاک را ته بیت المقدس کارک مخام خیرات کیه زور تا ګورم نو ما وته دوم رستنی دی دستند دیس وی او قسم وکول چې پوم دی صفات بیت المقدس نو زناور خو پر دنیا کې شتا نو دلته علما یو واقعیا وای خان و یو يهودي خبر شو وی هغه دومره مسخري وکړي او ټوک یو خنداګان نو چې مسخرو نه فارغ شه کنه نو بازار ته لاړ او کبې راوړ کبان خزي ته وی دا سپین کا صفا کا چوکرو هغه وی سړی دا په صفا کوما او دا بالتای والا او دی نیر نو براو او با ختمی شوی دی کور دیوی ٹک دیوارا غا نیر آداغا یونا غا بالتای نیر کی چی گوتی ولگ دی دیر زبردست خوند دیوار که زر جامی ویستی او لامبوی وار چو با لامبا و دی لامبا لامبان کی دی نیر اغا طرف تا ورسی ال تا یو سڑه کور تا بوری دی چی ال تا پاسی دی دو بونا نو خضا وار سڑی نا خضا جوڑا شیر وار الله پاک قدرت ته هغه چوکته چې دا خزر او خیسته خزر بس غیرونی و صادر مادر په واچو کوته یوړو نیکه او سره وتاړل دولس کال او سره تیر کړو څو کال او بچیم تی وشمنی دولس کال پس اخاون ورته وای ورس نیر نو براوړه دی بیا بالتے راوا سونیر تا چرالا او گو دی پا کیوالی نو خیستا پیو لگی دی دی راشاو لامبا نو چوی لامبا نو پا دی لامبا کی دی طرف تراوار چراوار بیا سڑے ہو او جامی پرتیوی او بالتے حیران شا دی سنگ پروگرام او جامی وان چولی او بالتے بیا سڑے ہو چرالو خزے لگیا واو درست پی نئی کبان وی تا لاس پین کری ندی وی سریم نو خوب پمنده لانی و پمنده رانی نو تا خودم را زر لانی وی زر لانم دولس خومی بچی روڑی دی دولس کالمی خاون سرطیر او دانس چلو دانس چلو دانس می خاون دو بچی ران ویزه سوڑن در اوجن اغا پوش چه ما حضور پسی خبری کری و خاندان میکری نو بیارا رو مومن شخان نو دین و اسلام پوری بخان دینا